در په سپېڅلې نامه سلامونه ستړي مسئ له شال تلویزون څخه لنډو خبرونو ته ښه راغلاست. زموږ قربانه مزدلفه کاکړ. په استانبول کې د میشتو سوداګرو د شورا رئیس احسان الله کاموال په متحده عربي اماراتو کې د امریکا د سفارت له سرپرستي کیرن دیکر سره کتلې دي. په کتنه کې په بیلابیلو هیوادونو کې افغانو سوداګرو هم ګډون درلود او د افغانستان پر روان وضعیت یې مفصل بحث شوی دی. کابل ښار هوتهیلو سیمو کې په معیارونو برابر د لای پریل په نوم د درملو د تولید یو خصوصي فابریکه پرانیستل شول. د یادې فابریکې پر جوړولو 10 میلیونه ډالر لګول شوي او دا مهال پکې 50 کلمه درمل تولیدیږي. د دغه فابریکې مشر ویلي په یوه شپه او ورځ کې 1.5 میلیون ټابلیټ، 1 میلیون کپسول او 1000 بوتله شربت تولید شوي. د عامه روغتیا وزارت مسؤلین وایي هیوادوالو د درملو په پیړولو کې د کال تر 1 میلیون ډالرو پورې پیسې لګولې دي. د دوی په وینا افغانستان دا مهال د درملو په تولید کې له 10 تر 15 سلنه خودکفایي ته رسیدلی. د ټاپي پروژې د کار د پیل لپاره ټول چمتووالی نیول شوی. د کانونو او پټرولیم وزارت مسؤلین وایي په هیواد کې امنیت ټینګ شوی او هغه ننګونې چې د ټاپي پروژې د لارې په اوږدو کې د ځمکې د استملاک په برخه کې وې حل شوي او د سیمې هیوادونه باید په دې پروژو کې کار پیل کړي. اخوا به د پاکستان د اطلاعات وزارت مسؤلین ویلي د ترکمنستان د کابینې د مرستیال او د بهرنیو چارو د وزیر په ګډون لاوی اسلام آباد ته تللی او د هغه هیواد د نفت فدرالي وزیر سره په کتنه کې د ټاپي پروژې د کار د چټکتیا په اړه هوکړه کړې ده. د اسرایل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو د پنځشنبه په ورځ سپینې کې د جو بایدن او کاملا هاریس سره وکتل. هغه له جو بایدن سره د لیدنې پر مهال له اسرایل سره د امریکا د 50 کلنه ملاتړ ستاینه وکړه. نتنیاهو به سبا د ټرمپ سره هم وګوري. د ترکیې د کورنۍ چارو وزیر د پنځشنبه په ورځ په 14 مختلفو ښارونو کې 2 تنو د نیولو خبر ورکړ چې د داعش ډلې سره د اړیکو په تور نیول شوي دي. علي یرلیکایا وویل چې له مشکوکو کسانو سره یوه اندازه پیسې او مهمات هم موندل شوي دي. دغه شکمن کسان د ترکیې په انکره، انټالیا، استانبول، ادانا، مرسین، ترابزون او ځینو نورو ښارونو کې نیول شوي دي. بریتانیا وایي په یو چارټر الوتنې کې 46 رد شوي پناه غوښتونکي ویتنام او ختیځ تیمور ته استولی دي. دا اقدام وروسته له هغه وشو چې د روانډا د پروګرام لغوه کېدو وروسته بریتانیا 2 ورځې وړاندې اعلان وکړ چې غیر قانوني کډوال به په خپلو اصلي هیوادونو ته واستوي. د بریتانیا د کورنۍ چارو وزارت په یو بیان کې ویلي چې روانډا ته د ټاکل شوي الوتکې په وسیله یې 46 رد شوي پناه غوښتونکي ویتنام او ختیځ تیمور ته استولی دي. فرانسوي رسنیو راپور ورکړ چې یو روسي اشپز په پاریس کې د اولمپیک په لوبو کې د بې ثباتي کولو کړنو ترسره کولو لپاره د یو بهرني هیواد سره د سازش کولو په تور نیول شوی دی. دغه کس له څه باندې 14 کلونو راهیسې په فرانسه کې اوسېده او د روسیې د امنیتي خدماتو تر قومندانۍ لاندې د ځانګړو ځواکونو د قطعي اړونده یو سند هم د اوسېدو په ځای کې کشف شوی. د مراکش د روغتیا وزارت د پنځشنبه په ورځ اعلان وکړ چې په تیرو 24 ساعتونو کې په بني ملال ښار کې د سختي ګرمۍ له امله 21 ناروغان او بوډان مړه شوي دي. دغه هیواد د هوا پیژندنې ادارې ویلي چې په ځینو سیمو کې د تودوخې درجه 48 درجې سانتیګراد ته رسیدلې ده. مراکش پرله پسې توګه د 4م کال لپاره له وچکالۍ سره مخ دی او د روان کال په جنوري کې یې د تودوخې ریکارډ تجربه کړ. درنو لیدونکو دا هم د نن ورځې لاند خبرونه له ملتیا مو مننه. تر بیا ښې چارې.